نن اسلامي کې خولې ختم د قران دې يا نن اسلامي کې خولې ختم د قران دې دې رب احسان دې د ټول مبارک شاه دې رب احسان دې د ټول مبارک شاه نن اسلامي کولی ختم دا قرآن دے دیر دا رب احسان دے دا ٹول مبارک شا دیر دا رب احسان دے دا ٹول مبارک شا یدادا علوم خزانا دا دا علم خیصا خلی جنا دا یدادا یا ټول لپاره د منځنه باندې روټه دعوت شوه دی هغه برای کرم دغه دعوت کې شریک شي
زوس مولانا اسحاق صاحب ته زمون د ډیسټریکټ خطیب دی مرکن هغوی ته درخواست کوم چې راشي او د اختتامي دعا وفرمایي مولانا اسحاق صاحب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. دعا وکړه چې الله پاک زموږ مجلس په خپل جناب کې قبول کړي. دې چې څومره سوا اورېدی شو الله پاک موږ ټولو د عمل توفیق را نصیب کړي. دعا وکړه چې الله پاک دا اداره جامعه اسلامیه الله رب العزت په دې علاقه کې ډېر د عرفان او د علوم چینه وګرځولې کړي او د دې فیض د دې علوم الله پاک په دې ټوله علاقه په دې عالم باندې خواره کړي. الله جل جلاله ته چې څومره مسلمانانو را تک کړی دي په هر یو قدم باندې دومره ابو اجر و ثواب نصیب کی جسو بستا علم دی. اللہ دې ادارے سمرا علماء کرام دی اساتذہ دی ټول په علوم به خیر او برکت راو دی. اللہ دا کم بچی زمون بچی ابو فارغ شو دی دا حفظ او نازری په صورت کې الله جل جلاله دنیا او آخرت ترقی نصیب کی. اللہ پدی باندې والدین خوشاله کی خاندانوں پہ خوشحال کی. اللہ ٹول پاکستان اللہ حفاظت ہوگی. اللہ دین مدارس و حفاظت ہوگی. ددی مساجد و خانقاہوں حفاظت ہوگی. علماء امت و حفاظ و قرآ و حضرات و حفاظت ہوگی. رب کریم تم فل لطاف فل رضا نصیب کی. اللہ حضور علیہ السلام تو دعاگان کی زم ٹول کامل ہی سب ہوگی. ہر قسم شرور و آفات و مصیبت المبج کی. مولانا عمران ہلالی سے وہ داغ عمر گری دا حکیم اللہ پاکر دے علاقی دبارا ظلم دستور کو گرزونی تھی. زمون جی کم مہمانان خصوصی در طرح دا طول دبارا دعا کے خصوصا نازم سے دبارا دعا کے چا اللہ پاکر دیو پا علم کی دیو پا عمر کی دیو پا اولاد کی خیر و برکت راولی. اللہ زمد طول ناصر و مددگار شی. وصل اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و آلہ.